انانو په چړو والی و سخ کاله مواله دي وړاندې زمنګ زله چار سړي جلاس سي ما ديګر چونکه دا کار زمنګ تاسو د ټولو دی او ټول به کو خيري زمنګ تاسو په لاسونو کې ټوپک نشته کوتک نشته تماچی نشته خو الحمدلله بیا هم ټول د نبی علی السلام د ختم نبوت د قلعه پہرہ داران یو سوکی داران یو سیکیورٹی گاڑی و الحمدللہ سوک بدا چا سیکیورٹی گاڑی سوک بدا چاوی سوکو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اند رسول اللہ مبارک دا ختم نبوت دا قلے سوکی دار دے سیکیورٹی گاڑ دے دا ختم نبوت دا قلے محافظ دے محترم په موږ تاسو د الله په ډېر احسانات دي او الله فرمایي تاسو زما د یو نعمت سره چې څونه نعمتونه تعلق لري هغه نشئ شمارلی و ان تعدو نعمت الله لا تحصوها خو الله پاک موږ ته صرف د خپلو نعمتونو یاد دهاني وکړه چې تاسو زما نعمتونه نشئ شمارلی والله جل جلاله په موږ باندې زباتنه و نکړه احسان جتلانا چې ستوي الله پاک په موږ و نکړه الله پاک موږ ته یاد دهانی کوي کله په یو طریقه کله په بل طریقه لیکن الله پاک په موږ د خپل نعمتونو زباتنه نکړي او الله پاک به د هر نعمت باره کې خامخا تپوس کوي ثم لتسألن يومئذ عن النعيم بلا می تاکید نو نی تاکید سر اللہ فرمائی جزب خامخا ضرور بی ضرور تاسو نا در نعمت بارے کی پختن کو نو عزت مند منگ اگرو چا اللہ جل جلالہو زمنگ نا در ہر نعمت بارے کی بتا پوس کی او بیا پا یو نعمتم عموماً اللہ پاک پا منگ زباتنا نکی در طول نعمتون نا سوا د یو نعمت نه چې د ټولو نعمتونو نه لوی نعمت نعمت عظما جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم الله فک فرمای دا به می منه چې تاسو مې محمدیان پیدا کړی او تاسو ته مې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم غوندې عظیم پیغمبر در لېږلې لقد من الله علی المؤمنین اذ بعث فیهم رسولا ولما پدی پیږي دا ما وامرونو لقد من الله لام سر الله پاک دا خبر مؤکد کړه قد سر متحقق کړه او بیا ماضی سر نور متحقق کړه چې البته په تحقیق سره الله پاک یقینی احسانو کو په مؤمنانو باندې چې په دې کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم غوندې عظیم پیغمبر را لېږه نو چې د هر نعمت باره کې الله پاک تپوس کوي نو د ټولو نه لوی نعمت نعمت عظما جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې باره کې به الله پاک موږ نه تپوس کوي او که نه به کوي د دې وجې نه حضرت شیخ الحدیث برکت العصر مولانا محمد زکریا رحمه الله چونکه علماء دیوبند ټول عاشقان رسول دي حضرت فرمایي وی سب کچھ خدا سے مانگ لیا تجھ کو مانگ کر سب کچھ خدا سے مانگ لیا تجھ کو مانگ کر اٹھتے نہیں ہے ہاتھ میرے اس دعا کے بعد عزت مندو رسول اللہ مبارک پر منگ ڈیر احسانات دی نحن الاخرون السابقون منگ راغل دنیا تا آخرنیو او د جنت دروازه به اول کم قوم ته کلاویږي امت محمدیه ته د چا په برکت باندې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم په برکت باندې چې بیا د نبی علیه السلام د هر نسبت موږ نه پوښتنه کولی شي نو بیا د رسول الله مبارک وصف ذاتی او وصف خصوصی چې هغه صفت چې هغه رسول الله مبارک سره خاص دی ایک لاکھ چوبیس ہزار کم و بیش پیغمبرانوں کے آغا صفت اللہ چالم نے دے ورکڑے سے بعد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا او آغا صفت دا نبی علیہ السلام ذاتی صفت تے دا رسول اللہ مبارک دا ذات سر تعلق لری نوچے دا رسول اللہ مبارک ذاتی ہو
خصوصی صفت شو نو بیا به داغی بارا که اللہ پک تپوس کیا و کنو بکی داغی تسوی عقیده ختم نبوت اللہ پک آدم علیہ السلام نا عیسیٰ علیہ السلام پوری دیر پیغمبران رو لگل خو اخیری پکی یوم ندیر آلگل اخیری صرف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام اگر آلگل دی او داد رسول اللہ مبارک وصف ذاتی دے زمانگ دا دین مختلف خدمتوں نے کی گی سوک دا نبی علیہ السلام دا اقوالو کی پخبل دیلوی خدمت سوک دا افعالو کی پخبل دیلوی خدمت خود ختم نبوت خدمت دا نبی علیہ السلام دا ذات خدمت تے نو سنگے چی دا ذات مقام دا قول و فعل نو چتے نو دارنگی فضیلتیں مو چتے لہذا دا دی حفاظتم اشد ضرورت لری چی منگ بطول دا نبی علیہ السلام دا دغی صفت ذاتی چی دا رسول اللہ مبارک آغا اللہ جل جلالہ صفت نصیب کچھ چاہتا واللہ نے دی نصیب کڑے وغیتا وی عقید ختم نبوت لہذا دا دغی حفاظت دا پا منگ طولو باندی لاتم دے نارے تکبیر اللہ تکبیر اللہ عقیدہ ختم نبوت زندہ باد عقیدہ ختم نبوت زندہ باد عقیدہ ختم نبوت زندہ باد مولانا فیر حزب اللہ جان حقانی شاہ زندہ باد محترم و پاغی بیانات تو شو رست ما علماء پاغی بیانات کی دخل خبرہ مختصر کل غالم الحمدللہ نن منتاس مسلمانان پا دے عقیدہ باندی پیو دا رسول اللہ مبارک نبات پا اشان نوی پیغمبر دا قیامت سبا پوری راتلون کے اگر نشتا اسے محترم ہو قیامت کی بیا دا چا پیغمبری چلی گی چا با چلی گی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا دے مجلس کے گن شمیر حافظان موجود دی الحمدللہ پر از قیامت حافظ قرآن تبوی لشی یقال لصاحب القرآن اقرأ ورتق ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا فإن منزلک عند آخر آیت تقرؤها قرآن حافظ تبوی لشی قاری تبوی لشی جتو قرآن کریم اولولا او داسی اولولا سنگا چتا دنیا کی لستو او دا جنت پا پوڑو باندے خیجا او چکل و ناس تو رسے گی دا جنت اخیری پوڑے تا بو رسے گی نو حافظ چپا قیامت کی قرآن کریم لولی دغا قرآن کریم پچانا دل دے نو پیغمبری پا قیامت کی دا چاشوا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او بیا چی جنتیان جنت تلار شی نو اللہ جل جلالہ با داود علیہ السلام تا فرمائی چی تلاوتو کا نو داود علیہ السلام با دسور دخان تلاوتو فرمائی پا داود علیہ السلام خود زبور شریف نازل دے او سور دخان دا کم کتاب سورت تے قرآن کریم پچھا نازل دے داود علیہ السلام با دا کم کتاب تلاوت کی کم چے پا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با دے نازل دے لہذا پا جنت کے دا چا پیغمبری شوا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او بیا با رسول اللہ مبارک اللہ پاک حکم کی نبی علیہ السلام با دا سور یاسین و سور طہا تلاوت فرمائی دا غدوال سورتون دا کم کتاب سورتون دی پچانا دل دی اور بیا دی سور یاسین تا سو چکو یاسین والقرآن الحکیم انکا لمن المرسلین استاد محترم امام اہل سنت علامہ محمد سرفراز خان صفد رحمت اللہ علیہ وسلم کے درس کے فرمائل چی سین سید الحروف دے او اللہ پاک پا سید کائنات باندے دے دے کہ چی کم مخاطبہ فرمائی نو پا سید الحروف سر فرمائی چی یاسین اے در طول کائنات سردارا کافرانو وی لست مرسلا تد خود رسول نے ماستا رب تد قسم ضرورت نشتا زستا رب ستا دا پیغمبر دا پارا قسم خرم والقرآن الحکیم زما دے پا قرآن حکیم باندے قسمی محبوبا انکا لمن المرسلین جملہ اسمیہ دا چیتا ہمیشہ نا زما دا پیغمبرانو نے نارے تکبیر عقیدہ ختم نبوت تاج و تخت ختم نبوت نعرہ تکبیر
نہ کثر جملہ اللہ پاک دا سے اگردول اسمیاں چی پا دوام استمرار دلالت کی یعنی چی دا اللہ خدائی دا کل ندنو دا رسول اللہ مبارک مصطفی دا آغا وقت ندی ذات مطلب اور اللہ سر خبر نورم موکد شو ولی اللہ پاک چی پازل کی دنبیون وعدہ غشتا وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعُكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّهُ دا رسول اللہ مبارک پسرے تی وعدہ غشتے دا لہذا دا آدم علیہ السلام نوالا دا عیسیٰ علیہ السلام پوری سون پیغمبران چی دی دا اغی امتیان دا خپلو پیغمبران امتیان دی او دا اغی امتیان و پیغمبران دا رسول اللہ مبارک امتیان دی نو رسول اللہ مبارک چی سنگا دا صحابو پیغمبر دی بالواسطہ دا تابعینو دا قیامت دا سبا پوری دا طول مسلمانانو پیغمبر دی دارنگی رسول اللہ مبارک دا طول پیغمبرانو پیغمبر دی سنگا چی امام الانبیاء دی امام المرسلین دے خاتم الانبیاء دے خاتم المرسلین دے نبی الانبیاء دے نبی المرسلین دے نو رسول اللہ مبارک تا اللہ پاک پس سور یاسین کیوں فرمائے چی محبوبت دا ہمیشہ نظما دا پیغمبرانوں نے او منتاسو دا علمون اوری دے لی دی چی دا زمکی و دا اسمان دا پیدائشنا دو ذرہ کال مخ کے اللہ پاک دا سورہ یسین و سورہ طہا تلاوت فرمائے کہ کل پرشتو دا دو سورت اور دل وی مبارکی دی آغا جبے چی دا غی تلاوت کی ازا موستا جبے دی الحمدللہ مبارکی دی آغا گیڑے یعنی آغا سینے چی دا کتاب محفوظ کی اور مبارک دی آغا قوم چی دا پہ نازلی گی آغا سعادت الحمدللہ اللہ پاک منتاسو تنصیب کرے نو در رسول اللہ مبارک پیغمبری دزمکی و داسمان دا پیدائشنا ما تا گورے دو ذرا کالمخ کی ثابت شوکونا دزمکی داسمان دو ذرا کالمخ کی سوک پیغمبر دے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے دو ذرا کال خدا لگا زندگی دا مخ کے بلار شو دا قرآن کریم کم دے کیو بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ کلن چی دا لوح محفوظ تاریخ دے دا محمد رسول اللہ پیغمبری دا اور لوح محفوظ تا قرآن کریم دا اللہ دا ذات نا سنگا دا اللہ شان سرخ آئی گی دا منتقل شوی دے لہذا دا رسول اللہ مبارک پیغمبری ہوا دا پیغمبر علیہ السلام پیغمبری دا پیغمبر علیہ السلام پیغمبری اغاب عبد العابد بویدہ مجدد مندہ دا دی اقیدے دا پارا یو آیت کافی ہو یو لفظ کافی ہو یو حرف کافی ہو لیکن دا قرآن کریم 101 آیتونوں کے اللہ پاک عقیدہ دا ختم نبوت ذکر کرے دا یاد کیا سون آیتونوں کے؟ یو آیات کافی یو لفظ کافی یو حرف کافی لیکن چھے اللہ پاک ہے یو دا پاس پسلو آیتون کے ذکر کئی نو منگ دے بیادا اللہ پاک ندہ دے عقیدے وقت معلوم کو اور بیادا نبی علیہ السلام یو حدیث کافی ہو انا خاتم النبی لا نبی بعدی زا آخری نبی مان رستو با نوے پیغمبر نہ پیدا کی گی مان رست بنوے پیغمبر نہ راضی یہ ترجمہ تا خیال ہوکے ذا آخری نبی مان رست بنوے پیغمبر نہ راضی کسو کوئی چستاس ہو خود مسلمانان و عقیدہ دا چی عیسیٰ علیہ السلام پا دے مسمان کے دے اب قرب قیامت کے راضی منگو بالکل برا دی کوئی عیسیٰ علیہ السلام نوے پیغمبر نہ دے عیسیٰ علیہ السلام مخکینے پیغمبر دے نوے بسو کم نہ راضی اس یو آیت یو حدیث یو جملہ یو حرف اگر کافی لیکن رسول اللہ مبارک پر 210 احادیثوں کے منتدہ عقیدہ ذکر کرے اور بیاد صحابو رنبنے اجماع پا عقیدہ دا ختم نبوت مناقض شویدہ در رسول اللہ مبارک پر طول جن مبارک کے لامرگیری ماتا گورے زتا ستا لگیم در نبی علیہ السلام پر جن کے رسول اللہ مبارک پا اتیشتو جہادوں کی خپل شرکت کردے دے اور دعات یا لخ کریے پا خپل جن کی تشکیل کردی دی نبی علیہ السلام پا جن مبارک کے
مجموعی طور باندې 201 کم شپیت صحابه کرام شیدان شوی دی سونا 269 او د ختم نبوت د خاطر په یو جنگ یمامه کې 2500 صحابه کرام شیدان شوی دی مرګری ماته ګوره بار بار د تنشم بیلی په جنگ یمامه کې 2500 صحابه کرام شیدان شوی دی په هغه 2500 کې 1500 حافظان د قران شیدان شوی دی په هغه 2500 کې او یا صحابه کرام هغه شیدان شوی دی چاته چې الله پاک په جنگ بدر کې شرکت نصیب کړو او د جنگ بدر شهرکا شهدا خو پریرا هغه ته الله پاک هر څه معاف کړی دی هغه سره الله پاک څوکم نه یو دی کوي په جنگ بدر کې سور له صحابه شیدان شوی دی او یا کافران مردار شوی دی او یا جمدی گرفتار کړی شوی دی الت سور له دانسوار او مهاجرینو نه په شریک شیدان کیږي او داغ جنگ بدر د شرکاو نه 70 صحابه کرام د ختم نبوت د خاطر په جنگ بمه کې شیدان کیږي تکبیر الله اکبر ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد تکبیر الله اکبر صحابه کرامو نو موږ د دې قیلې وخت معلوم کو بیا سور له سوا کال د مسلمانانو تاریخ روخانه دی الحمدلله څنګه نن تاسو راځم شوې تاسو ټول مولیان نه او نو ټول په جمعیت علماء اسلام کې لیکن ټول مسلمانان یو کو نه عزت مند ټول د علماء غلامان یو کو نه عالمی مجلس صاحب پس ختم نبوت خالصتن غیر سیاسی تنظیم دی د ټول مسلمانانو مشترک تنظیم دی مقصد یې څه دی د قیلې د ختم نبوت حفاظت الحمدللہ زمنگ د هر خدمت جان لزان ل نظم دے منگ دنیا کی دین خورول غواړو اللہ پاک منگ ته د دعوت و تبلیغ سلسلہ نصیب کړی دا دین بخورو د دعوت و تبلیغ په ترتیب او دین به محفوظ کو د قتال فی سبیل اللہ په برکت د افغانستان طالبانو منگ ته وخول چې 44 ملکونو بشمول د امریکې ته شکست په ایمانی قوت قتال فی سبیل اللہ باندې الحمدللہ ورکړی شو او منگ با دین دکو پا مدرسو کے او دین با پا عمل کے روالو پا خانقاونو کے او دین با دا دین دا ایجنٹان و مخالب خلکو سوک چی دا دین دا دشمنانو ایجنٹان دی او دا دین مخالب خلق دی اندرون ملک با منگا دا اغین دا دین حفاظت پا اسلامی سیاست جمعیت علماء اسلام باندے کوئی دت با خوزا منگ جدا جدا نظمون دی یو نظم ببل سر خلط کونا دا هر نظم زان لیو مقصد دی عزت مندو دے دے کہ منگ ٹول کلمے والا رجمع شویو حتیٰ کہ یو مسلمان چرسی ولی ندے یو ظلمالی یوول اس چرسیان را لیل یوول اس چرسیان سبا کی ملی دی خدای دیو بخی دو دری پا کی جم دی دی وی منگ کشمیر تولے گا پاتے ہیں کچھ گلاب چٹانوں میں پرورش خوشبو بھی آتی ہے پتروں سے کبھی کبھی الحمدللہ ہر مسلمان حتیٰ کہ دے چاپلاس کے دے شراب و گلاس والے نہ دے دے چرس و سگرٹ والے نہ دے دے نسوارو گیٹے والے نہ دے تو اگر دے رسول اللہ و مارک پشان کے گستاخی نشی برداشت کر لی پدہ گا قیدہ دے علموں پی کڑو عزت مندہ اچھے کالا دے انگریز خلاف دی مسلمانان قربانے ورک لی دے دی روگ تاریخ دے تزہ شاٹ کر دکر کو نو انگریز یو کمیشن تشکیل کا چھے دا اے دن نوے نوے تحریکو نرو چھتی گی دا تحریک ازادی دا ریشمی رومال دے دا ترک موالات تے دا تحریک خلافت تے دا سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ دے شہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ اقربانو تا منگو گری عزت مندو دا علماء دے امند اگا قربانے دی آگا ٹیم سروے اکلو ریپورٹ کے درے خبر را لے چھے جہاد بختم الپکاری جذب جہاد بختم الپکاری علماء بختم الپکاری قرآن بختم الپکاری پا دری کالا کی دری لکہ دا قرآن کریم نسخے دایا کری پا زرگو علماء شیدان کری شو اور دا جذب جہاد دا ختمو لدا پارے دا قادیانینا پا دروغ دا پیغمبرے دا اوکلا اور غیلانو کو تم چھوڑ دو اے دوستو جہاد کا خیال دین کی لی حرام ہے جنگ ور جدال استغفراللہ و جگہ لے پاکستان جو شو نو من قوم دیر خوش قسمت ایو نو من گرم بنی و دیر قانون اندور آگلے دیگوارے خواہ ما برخانہ وورا نو من دا ملک لنبی وزیر قانون
نومه سده نومه پناره گیده نیشه غشته سردار جو گندرنات مندل جانگیر جی سب سونا وقت کی بیاد که در بیاد یتخان لالا سر مشورو کنو دا خود این دو نوم ده ولی اللہ پاک قرآن که در فرعون نوم ذکر کرده دو کنه ده منگ در ختم نبوت در خاطر در دین دو نوم بیاد کرده ده او در منگ رنبه در پوج مشر عیسائی بو در پوج مشر در منگ عیسائی بو او در ملک وزیر خارجه قادیانه بو وزیر خارجه قادیانه بو ستاسو در طول و خصوصا در دی مرگور در گرمه تناست دی اللہ قبول کی سلو پینزه کاله در منگ علمو صبرو کو اندوم در منگ مذب نچیلو عیسائیم نچیلو خوچه گل قادیانیو چیلو نو علماء خو دا موقعی دا خوده نقوالی و بیا علماء حق علماء دیوبان اگو باری و باطل پسی دا غشی پشانتی الحمدللہ روالی من دیدنم قادیانانو تا چیلنج ورکو چه اگا خپل گیدل مراولی کنا مرزا پنوم مسرور مسرور نده مغموم ده مسرور منگیو الحمدللہ خوشحال و مسرور تاسو الحمدللہ چی ایمان دا چانی ابس مسرور وی لیکن آدھا گیدل بچے دیارے نا نین دوستان ترا دیو نا پاکستان ترا دیو منگو راشا دا کلو میدان دے دیکھے باور بلکو دے ناقے او دا شالم او دا بابوزو دا گردو نوا دا خشاکو نا بروڑو پیٹرول با پیواجو یو خطرناکور با بلکو او استاسو دا طرف بزویم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آغا ارت بزن بردانگم دا قادیانانو مشر بردانگی چکم اس فدیدہ پا باطلی چکم بچو پا حقی الحمدللہ ننا پوری زمانگ دا چلین نچا قبول کردی دی نی دی یو کافر بچی دا قیمت سبا پور قبلو لیشی دتنا نارے تکبیر عقیدہِ ختمِ نبوت صدائِ ختمِ نبوت نعرہ تکبیر خوچی کہلے دیکھیں مردار دا پاکستان سفارت خانے پا بار ملک دا قادیانیت دا تبلیغ مراکز ہو گردول علماء را پورتا شو خود وقت حکمرانانو دا قادیانانو پا مرستا دا مسلمانانو مخالفتو کو سنترپن تحریک ختم نبوتو چلیت 10,000 مسلمانان شیدان شو 100,000 گرفتار شو 1,000,000 متاثر شو خو قادیانیت غیر مسلم اقلیت قرار نکلی شو دا کلیدی حدو نا ختم نکلی شو زفراللہ مردار دا خپل حدو نا ہٹو نکلی شو خو اگا سکروٹا پیرو کے پرتوا الحمدللہ پس 7 ستمبر 1974 باندے اغیر دا سے اور واغش جب پٹول ملکے دا قرآن و سنت سرسرا الحمدللہ دا این پاکستان و دا قانون لان دی قادیانیت کفر قرار کلشو والتا 53 کے سملے کے نمائندگی نوا او دلتا 74 کے پہ سملے کے الحمدللہ نمائندگی وا طول مکتب فکر راجم شو و قائدانہ کردار ام پہ اسملے کی دننا ام بہر علماء حق علماء دیوبن ادا کرے دے مناظرہ مفکر اسلام مفتی محمود رحمت اللہ علیہ کرے دا قادیانے دے اسملے پہ فلور باندے الحمدللہ کافر ثابت کرے دے منگ دا طول پاٹو والا شکریہ دا کوچ دا ختم نبوت دا پارے دستخط کرے دے والحمدللہ پہ دلائل سر کافر چاہ ثابت کرے دے علماء کرامو نینا پوری قادیانانو دا آغا آئین پاسداری ندکڑے دا زمان دا حکومت ذمہ داری دا چھ پا قادیانانو دے دا ملک دا بغاوت مقدمہ درج کری شی چھو لے غی دا ملک آئین نمانی بیا پا 26 اپریل 1984 کے انتناع قادیانیت آڈینن پاس چھو چھ شاعر اسلامی بزان دا پار قادیانان نے استعمالی خاتم النبیین والمرسلین صلی اللہ علیہ وسلم جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم دے قادیانانوی خاتم المرسلین نعوذ باللہ مردار یا دیغہ دے اہل بیت رسول اللہ مبارک رشتہ دار دی وی اہل بیت دا قادیانی رشتہ دار دی صحابہ دا رسول اللہ مبارک ملگری دی وی ندہ دا قادیانی ملگری دی منگوائیو وحی دا قرآن و سنت پر شکل دا قادیانان وی تذکرانو می کتاب چی دا قادیانی بکواسات پکرا جمع کردی دی وی دغا وحی دا مانگو امہات المؤمنین دا نبی علیہ السلام بی بیانی دی اغیوی ام المؤمنین دا قادیانی خدر استغفر اللہ
خبره حدیث تی افعال سنت استغفر اللہ در رسول اللہ مبارک نسبتو نے طول پزان باندی چسپان کری دی وہ عزت مندو یو سو میاشت مخ کے دے انگلینڈ پا دوالو پارلیمنٹو کے قادیانانو یک طرف انکویری ریپورٹ پیش کری دی وہ رہے ما خطا تو جی دے دے کہ منگ طول یو پاٹھے والا نیو را گلے خوچے دچا قومی سملے کی ممبر دے آدھے داغنہ تپوسو کی چہ دچا صبحی سملے کی ممبر دے آگئے داغنہ تپوسو کی چہ تو قوم دانتا در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عاشق وے یا یہ یعنی یو دعوی بکے ننا پوری دمنگ حکومت پاغی باندے اس قسم مخالفت نہ دے کرے الحمدللہ علماء چہ سنگا دے اسلام غلامان دی لازے دے مسلمان او دے ملک الحمدللہ خیر خواہ خادمان دی پکا دانتا چہ دمنگ حکومت دے لندن ہائی کمیشن نہ دا جواب تلبیو کی چھ پا پاکستان دے الزام ولی لگی دلے دے چھ پا ٹول دنیا کی دا پاکستان پا سرفرستے کے دا قادیانانو سر ظلم و زیادتی کی منگو تو تاسو لگ منگ تک وقش ہے لمن خو اکثر حکمرانانو تاسو خوشحال کریے تاسو تما عرض کو لمنی وزیر خارجہ دا پاکستان قادیانی وو کنو ترپن تحریک ختم نبوت دا قادیانانو دا پارا ناکام کلشو کنا دا مشرب پا دور کے دا مذہب خانہ دا پاسپورٹ نہ ختم کلی شوکو نا اور بیا دا نواز شریف سے آخر دور کے دا خلف نامی خبر رالا دا ووٹر لسنا اگو چی آغازار والی دا پاکستان حوام پہ لحرام آدھی ذات مند اور بیا موجود حکومت ماتا و توقتی و خبر اکلا کہ پسند ست ستمبر 74 باندے منگ دا ٹول پاٹو والا شکر گزاریو دا منگ ایمین خان عبدالعی خان سے بو منگ شکر گزاریو ولی دا قادیانی پا کفر دسخط کرے دے ذہن والے چھا جوڑ کرو علماء کرامو الحمدللہ لیکن چھ سوک دا ختم نبوت مخالفی پاٹے والا خو پاٹے والا دی کہ پتہ نم پلاری دا غبا مخالفت کی دتا ہوندہ لمنگ دے موجودہ حکومت پتیر حکومت کی وفد لار لندن تا مرزا مسرور سرے ملاقاتوں کو چھ منگا لبتا سوٹ را کوئے اگوات ایوال خود منگ اٹھتا نا بعد وقت سڑے غلط بھی خوی و خبر ٹک بھی مرزا مسرور غلط تھے خوی و خبر ٹک کرے دا وی جب پاکستان کی مولیانی نو منگ سوک مسلمانان نشی ثابت ہو لے جب پاکستان کی مولیان بھی منگ سوک مسلمانان نشی ثابت ہو لے نو اگو اخت چاوی لوڑا خدا کو جوورا خدا بھی پا درے وانا دشلق نا پرو دیوی دا درے وانا پا کی کمی دی دا دریم نمبر وی چکڑی دی ایرشوی نو تاسو لا مسلمانان کلوی چی منگ نبم دا سوک مسلمانان ثابت کی تاسو اگا پلار منگ کافر ثابت کرے خدا پا پدل تاسو اگو اللہ نوسی تاسو کڑوسی دا قیامت پوری وی انشاءاللہ چی یو صحیح والاقی دا مسلمان موجود وی تاسو بسر نشو چطو لے انشاءاللہ وزا منگ دا سیبان پی دیر محروبان دینو پچھو دیر روپو باندے والا کرتارپور کیو بارڈر جوڑ کنمی والا سیکان اوور کاؤ علاقہ دے سکار انہوں مسلح ورکے خمقا دا قادیانان انہوں ملو ورکا کنا او تو گو رچے دا کرتارپور او دا قادیان چے دا یو کلے دے بٹالا تحصیل دے گورداسپور زلہ دا مشرقی پنجاب پدے کے دقا منحوس دا کائنات اگا پیدا شویدت مند دا نصاب نا دا ختم نبوت مضامین اگا متاثر اکلی شو منگ دا مخالفت برائے مخالفت قائل نہیں ہو دا پنجاب سپیکر سیب چودری فرید الہی سیب پخپل پارلیمنٹ کے برا دغا حدیث مبارک الحمدللہ اغلی کے لئے دیں منگ شکریہ دا کروں اللہ دا منگ سپیکر سیب لمدا توفیق ورکی او دارنگے یو دو قادیانان دی یو عبدالشکور دے یو وجیہ الدین دے پا عبدالشکور 2024 پورے قید خطلے ہو آگا دی حکومت رہا کے چاہ دا پارا قادیانانو دا پارا عاسی ملعونہ ہم دے سرمو عین سروائے عاسی ملعونہ دا چاہ دا پارا رہا کلی شوا دا قادیانانو دا پارا لیکن عزتمند دا یاد لرے زمان دا چاہ دا ذات سر مخالفت نشتا زمان دا غلطی عقیدے سر مقابلہ دا مشہرانم کڑے دا کوبے اے انشاءاللہ منگ بدخل کو ذہن دا جڑو قیامت پورے بداوی ٹول بدخط میں نبوت خدمت کو نبکو
دیر خلق دا ختم نبوت خدمت کی اللہ دا طول خدمتوں نے قبول کی لیکن دے وقت کے پر طول دنیا کی جی دا ختم نبوت دا خدمت اعزاز چاہتا حاصل دے اگا عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت دے دا جی 25 ستمبر لے قدباخ کے غٹ کانفرنس دے 7 ستمبر مینار پاکستان کے دے 7 ستمبر جلتا خپل زمانگستاسو پیخور کے سالانہ کانفرنس تھی زی پدے الحمدللہ کانفرنس اگر شروع دی 6 ستمبر زمانگ دا پارا دا فخر روز دا چی زمانگ دا ملک آرمی دا ملک دا جغرافیائی حدود حفاظت کردے دے خود دا 7 ستمبر روز اگر دا غینم اہمیت والا دا چی آگر روز باندے دا ملک الحمدللہ دا نظریاتی حدود حفاظت شوی دے او دا جغرافیائی حدود اہمیت پ خود جغرافیائی حدود نا دا نظریاتی حدود و مقام چی دی اگر اچت تے لہذا سنگا چی منگ تاسو 25 ستمبر باندے خوشحالی مناو منگ لپا 7 ستمبر باندے خوشحالی مناو پکار دی او آگا دے اسمبلی ممبران آگا بزرگان چی اگی منگ تا دا قانون نصیب کردے دی نن پا منگ دا پابندی سکنشی لگو لی یا آگا وقتو چی سن 53 تحریک ختم نبوت کے تاج و تخت ختم نبوت زند آباد نارا باندے پابندی وا نن کو کلو میدان کے لگیم کو بازار کے لگیم کو تانہ کے لگیم کو سیشن کورٹ سیول کورٹ ہائی کورٹ سپریم کورٹ کے لگیم کو ہر دے کے لگیم زجی سنگھ داد اسلام او دا ختم نبوت خدمت گرم الحمدللہ داد دا آئین پاکستان خدمت گرم نعرہ تکبیر اللہ ختم نبوت زندہ باد دار ختم نبوت زندہ باد دار ختم نبوت زندہ باد نعرہ تکبیر اللہ انشاءاللہ خدمت بکو خدا عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت لاندے جلدہ جلدہ کم علاقوں مرگری راغلے ہیں دو تاریخ باندے میں گجرو کہ انشاءاللہ کانفرنس تھے دے عام مرگرو تدمنگ تاسو لولاک رسالے شروع کے سونا علماء کرام یا میاس کے کم از کم یو بیان پر ختم نبوت باندے کوئے ختم نبوت خط و کتابت زانتا شروع کے ادمنگ یو طالب ادا 540 طالبات و زنانوں تے میاش و نیمہ مخ کی دا خط و کتابت ترتیب الحمدللہ شروع کرو دارنگ ختم نبوت رسالہ دانتے جاری کے پا علاقوں کے دا مشورے لان دے دفتر و باسے اگی کی کتابوں نہ کیے دے با ہر ملتا چکم مرگری دی خصوصاً دا اگی عقیدہ دا ختم نبوت مطابق آگا جوڑا کے اللہ ہم قدر و کا اللہ ہم عزت و کا یود بے درود شریف دا تاخیر کے ویم انشاءاللہ دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم دیدار و اللہ پاک نصیب کی دا منگ دا حضرت مرشد پاک مفتی اعظم پاکستان موتی فرید سے رحمت اللہ علیہ وظیفہ دا دری جمعے زرزر کرتا دا درود شریف ہوئے اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الامی دا دری جمعی زرزر کرتو ہے انشاءاللہ دا رسول اللہ وارک دیدار و نصیب شی ایو بل درود شریف تے وصلی اللہ علی حبیبی سیدنا محمد والی وسلم دا ہرش پچے ویلش باوزو 400 بار ہوئے انشاءاللہ دا خکول پیغمبر دیدار و دتا اللہ پاک نصیب کی منظر ایو طالب دے مدرسہ کے ملنگ شاہد طالب دے دو کم سل کرتے دا رسول اللہ مارک دیدار نصیب شو درے کرتے دا اللہ جل جلالہ دیدار نصیب شو اللہ دستاسو دا ٹول و قدر ہو کی اللہ مزتو کا ستاسو دا ٹول تنظیم انتظامی پولیس والا مرگرو دا خدمت والا دا ٹول منگ ممنون و مشکوریو اللہ قدر ہو کا حضا و آخر و دوانان الحمدللہ رب العالمین